د پښتون قامي جرګې دویم ورځ نن هم د ورځې ډېره برخه په تیاریو کې تېره شوه. دې جرګې ته د پښتونخوا له بېلابېلو سیمو پښتانه او پښتنې رارسېدلي دي. دوی وایي جرګې ته یې خپلې ستونزې راوړې دي او هیله لري چې همدا جرګه به یې ستونزې هوارې کړي. د جرګې ډګر کې د ښځینه او ګډونوالو لپاره ځانګړې خیمې لګول شوې او ښځینه ګډونوالې وایي دوی هم له نارینه او سره اوژه په اوژه ولاړې دي. ما وګڼله چې دا د یو پښتون وګړي په حیث باندې یو ذمېداري جوړېږي چې د دې مظلوم خلکو سره د دې آئینی او د دې پرامنه چې څومره مطالبې دي په دې احتجاج او په دې جرګې کې چې کوم د شرکت وکړی شي. زمونږ قبایلي علاقې په خاصه توګه باندې جنوبي اسدا کې چې کوم حالات روان دي چې هغه نو ګو ایریاز جوړې شوي دي په هلته مونږ باندې طالبان چې کوم دي هغه مسلط کړی شوي دي. انتظامیه ته بالکل لاس اوچت کړي دي او هغه خلک کم قسم ډلو ته پرېښې دي. نو زه وایم چې دا بالکل یو کانسټیټیوشنل حق دی زمونږ او یو کانسټیټیوشنل آئینی مطالبه مونږ کوو چې مونږ دغسې پراکسی جنګونه چې کوم دي په دې سیمې باندې مزید نه غواړو. مونږ د دې جنګونو له څخه تنګ یو. مونږ آلریډي زمونږ چې کوم اقتصاد دی په دې سیمو کې هغه غرق او تباه دی. نو دغه خلک چې کوم دي دا نور نه ودرولی شي په دې پردي جنګونو باندې. جرګه کې موږ خپل ستونزې لیکلې دي. هغه ستونزې موږ د ښځو په حواله سره موږ د ځانه سره ایښې دي. د نورو فیصلې خو د نر که نر کوي. موږ کومې علاقې پر لیول باندې د ضلې پر لیول باندې موږ د هرې ښځې اواز اورېدلی دی. موږ هغه هره ستونزه راخیستې ده موږ د ځانه سره ایښې ده. موږ به ورسره پېښوو انشاءالله. دوی به مشران به فیصله پر وکړي دا زموږ ستونزې به هم واوري. هاول الله بالکل به وي. مونږ بلته زنانې ټولې ناستې دي. دا خو به داسې وي چې مونږ ته به پره به موږ د ټولو زنانو نه اکثره رایه اخو چې کومه باندې مونږ خپله یو نماینده لګو. دا کوم چې قومي عدالت لګېږي هلته به موږ خپلې نماینده وي. هغه به زموږ د قوم د ټولو ښځو چې کومه نمایندګي ده هغه به بیا هغه زنانې هلته په عدالت کې کوي. د پښتنو چې کومې جرګې دي یا د پښتنو له جرګو چې کومې هیلې کېدلی شي د اتفاق د اتحاد د وطن د غم د درولو نو دام جرګه ده. دې کې به هم پښتانه سره ټول دي. یو فیصلې ته به وځي یو لایعمل ته به سره راوځي. نو موږ هم راغلي یو په دې کې به خپله حصه اچوو. د پښتانه روایات به برقراره ساتو چې جرګه پښتانه مسلو دپاره کوي د مسلو د حل دپاره یې کوي. نو په پښتونخوا وطن کې مسلې ډېرې دي مسایل ډېر دي. نو د دغه دپاره به راغلي یو چې د دې حل لاره وباسو. نن واړه پښتانه درته په بدو سترګو ګوري ستا خوا کې مو بایللی داسې ګل اسلام آباده. د نارینه وو دې خیمه کې بیا د څه وخت لپاره شعرونه واورول سول. دای په خپلو شعرونو کې له اسلام آباده ګیله مندی. دلته په ډیرو کمپونو کې همداسې د ترایتم سویو پښتنو عکسونه د ترایتم کیدان نیټه او ټول معلومات ورکړل سوي او د کورنۍ غړي دلته په دې هیله راغلي چې ګوندې څوک یې ژغ واوري.